بسم اللہ الرحمن الرحیم. ز ڈاکٹر محمد حیات افریدی ڈسٹرکٹ ہیلتھ افسر مومن تاسوتا د کورونا په حوالے سره یو هم پیغام درکول غواړم. چونکہ زمونږه کورونا د مارچ نه پړمبه کې سٹارټ شوی و بیا پای کې لاک ڈاون وشولو هغه لاک ڈاون سره زمونږ د حکومت د طرف نه پالیسیان ډېرې سختې شوی وي. چونکہ په هغې سختو پالیسیو د وجې نه زمونږ گورنمنٹ چې کوم د ہیلتھ ڈپارٹمنٹ د کی پی کے دی او که زمونږ د حکومت پاکستان مرکزی حکومت دی د هغې سختو پالیسیو د وجې نه چې څومره نقصان تاوان چانسز زیات و نو الحمد للہ غمره ونه شولو. خو چونکہ بیا د وخت سره سره پائی کې نرمې شروع شولې لکه پہلے به کوارنٹائن سینٹر ته کس رات رو بیا به چې سمپل ته واخیستو پازیټیو بیا به آئسولیشن سینٹر ته اسپتال ته ریفر کېدو. بیا گورنمنٹ هغه پالیسی نرمه کړه هوم کوارنٹائن هوم آئسولیشن باندې شروع کړل او هغې سره لکه زمونږ الحمد للہ ډېر ښه پازیټیو ریزلٹ راغلو لکه زیات تر زمونږ کیسونه ریکور کېدل او ایس او پیز به خلکو فالو کول. نو د هغې وجې نه هغه ړومبی لحل چې کوم د کورونا زمونږ و پای کې د الله په فضل سره هو زمونږ ملک او زمونږ صوبہ او بیا بالخصوص زمونږ خپل مومن ضلع چې کوم د هغه د ډېر نقصان نه بچ شوی ده. اوس دا دویم لحل د کورونا شروع شوی دی تاسو ټولو ته پته ده چې اوس کیسونه زمونږ په ملکی سطح باندې هم په صوبائی سطح باندې هم او زمونږ دلته په مومندو کې هم کیسونه اوس راغلي دي. اوس هم نن سبا زمونږ سره په مومندو کې نونس پازیټیو کیسونه داسې دي چې پای کې دا وایرس اوس هم موجود دی. هغه کسان مونږ په هوم آئسولیشن باندې په کورونو کې دي او هغې له باقاعده مونږ چې کوم زمونږ احتیاطي تدابیر دي د کورونا په حوالے سره چې هغې به ماسک ریګولر استعمالوي یو بل سره به لاسونه نه ملاوئ غاړې به نه ملاوئ. نو پیله خو کوشش دا پکار دی چې دا دویم لهر اوس شروع شوی دی هغه د ګرمۍ کې مخکې یخنۍ دونه زیاته نه وه. دا وایرس په یخنۍ کې ډېر خوشحاله وي پای کې د دې خطرې علامات زیات دي بنسبت د ګرمۍ موسم مطابق. نو دې وجې نه زه دا ریکویسټ کوم خپل عوامو ته او د خپلو مومن قوم ته چې تاسو مهرباني وکړئ چې په دې اوس حالات کې کوم دا دویم لهر د کورونا دی دا انتهایي خطرناک دی. دا تاسو لکه لاپرواهي په دې کې مه کوئ. زمونږ خلک اکثر یو شی وي مڼه وه کورونا وه تېره شو هېڅ هم نشته دی او بیا نه راځي. داسې خبره نه ده بیا راځي او دې کې لکه ډېر ینګ ینګ کسان پکې مړم شول د بې احتیاطۍ د وجې نه چې دو 101 نمبره چلیږي او په سا اخیستو کې د تکلیف وي. نو مهرباني دې وکړي چې دا د فوراً زمونږ د هیلتھ ټیمونو نمبر یې تاسو سره شته. مونږ آلریډی یا زمونږ چې کوم نږدې اسپتال تاسو سره وي یا زمونږ ډسټرکټ هیډ کوارټر اسپتال پای کې زمونږ آلریډی ډاکټران ناست دي. مونږ سره دلته کې واډ هم شته. زمونږ دلته واډ کې ټول سہولتونه هم الحمدللہ شته دی. نو تاسو مهرباني کوئ چې تاسو دلته په وخت ځان رسوئ بجای دا چې تاسو دا شی نه څرګندوئ په کور کې او بیا دومره یو مریض خراب شي چې هغه بیا د هغه اکسیجن مینټین نه پاتې کیږي هغه خپل په اکسیجن په خپل ځان نه شي برابرولې. داسې مریضان چې بیا اسپتال لاړ شي د هغې ریکور کېدل بیا ډېر ګران شي. ان شاء الله العزیز پارسی اکاؤنٹ کې زمونږ ډاکټران شته په پړانګار کې زمونږ ډاکټران شته په محمد گڑھ کې زمونږ ډاکټران شته په خیزو بیزو کې آٹا جور رسی کې زمونږ شته دی. نو تاسو مهرباني کوئ چې تاسو دې اسپتالونو ته چې کم ځای چاته نږدې وي هلته تاسو لاړ شئ او خپل معائنه خامخال ته کوئ. خو دا ایس او پیز چې کوم د کورونا په حوالے سره دي دا زمونږ خلک اوس لږه په دې کې ډېره زیاته نرمي راوستې شوې ده لکه خلکو د دې نه لاپروایي شوي دي. نو زه دا یو ریکویسټ کوم چې تاسو مهرباني وکړئ چې دا کم د کورونا احتیاطي تدابیر دي په دې سختۍ سره عمل وکړئ. چې کله تاسو د یو بل سره ملاویږئ یا خبرې کوئ نو کوشش دا کوئ چې د یو بل سره دوه ګزه فاصله په منځ کې ساتئ. دې سره لکه زمونږ ګوره چې اوس ضروري نه ضرورت چاته لاس ورکړم نو دا یو نشان ګزه په سینه لاس کېږدم. دا د ټولو نه ډېره تهذیب یافته او ښه طریقه ده او لکه ریسپیکټ په دې یو انسان ته ملاویږي ته ورته په سینه لاس کېږدي ورته وایي چې ستړی مشې په خیر راغلی زما څه خدمت شته. نو دا یو ریکویسټ تاسو لکول غواړم. زه د خپل میډیا ملګرو به انتها ډېر مشکور یم. موږ سره همیشه د پاره سپورټ را کړی دی او اوس هم دې له زما دا ریکویسټ دی چې زموږ سوره که سوشل میډیا ده که پرنټ میډیا ده که الکترانک میډیا ده دا زما ریکویسټ دی لکه څنګه تاسو موږ له مخکې سپورټ را کړو دکسې سپورټ تاسو زموږ اوس هم پکار دی. در جنوري بلکې تر مارچ پورې زمونږ د دیشي د کورونا زمونږ ایمرجنسی د صوبایي حکومت اکسټند شوی ده د 30 مارچ پورې. نو تاسو مهرباني وکړئ چې دا احتیاطي تدابیر به تاسو خپل ته 30 مارچ پورې جاری ساتئ. دا هغې نه پس ان شاء الله امید رب نه دی چې دا شی به الله تعالی کنټرول کړي لکه څنګه یې مخکې کنټرول کړی وي. دې سره زه د خپل ډسټرکټ ایډمنسټریشن هم مشکور یم. هغې هم زمونږ سره پوره پوره سپورټ دی. زمونږ د لا انفورسمنټ ایجنسی چې څومره دي که هغه 103 برګیډ آرمی ده که هغه زمونږ مومن رایفل دی که هغه زمونږ پولیس ډیپارټمنټ دی
زه د نور ډپارټمنټ هم د ټولو شکر گزار یم، امید لرم او ریکوست کوم چې تاسو لکه څنګه مخکې موږ سره په دې کې خپل سپورټ او زموږ سره کوپریشن او دغه شان دا سپورټ او کوپریشن تاسو موږ سره جاری وساتئ. اوس پورې زمونږ په مومندو کې د مارچ نه راځي خطر اوس پورې 4158 کسانو ته موږ ټیسټونه کړي وو، په دې کې 3624 ټیسټونه نیگیټیو راغلي وو، په دې کې 225 د مارچ نه 1900 پورې زمونږ سره پازیټیو راغلي وو، په 225 کې 204 مکمل ریکور شوي دي صحتمند دي، او 19 زمونږ اوس هم پای کې دا وایرس شته دی. دو پکې زمونږ په ډومبې کې چې کم مړی شوی وو هغه دوا ډېر چې کم مخکې زمونږ مړی شوی دا دوه کسان هغه دي، پکې یو په میامنډې کې یو د بل نیمزو کې زمونږ وو. په دې وایرس کې په سلو کې 80 کسان کې ساين سپټمز علامات نه وي د بيماري، خو په هغه کې چې کله جراثیم دا وایرس پازیټیو وي نو هغه بل لور کول. دې کې یو بل ضروری خبر هم کول غواړم، زمونږ د موسم چونکې یخ دی او زیاتره زکام ټوخلې ته به زمونږ په عام بيماري کې راځي، خو به هر حال چې کم کس دا ټوخی زکام ته به وي هغه د دې کورونا د پارم ګرم خوراک لکه ګرم خوراک کې مونږ یخنی شو سوپ شو ګرمې تړمې اوبه شوې لکه یخې اوبه به نه استعمال یخ خوراکونه دې نه کوي لکه سکریمونه شو یا ډیر غوړ خوراک شو بیا پس یخې اوبه اوس کې نه اټومیټیکلی مرې خرابوي. دا داسې شو لکه دې مرض لته دعوت ورکې چې د چا مرې خراب نه وي تبه نه وي ټوخی نه وي نو هغه کې دې اثر داسې آسان نه شي کولی، خو چې رچا الډي داسې خراب وي او دله دا وایرس ورتلو کې بیا اسانتیا وي نو مهرباني دا کوي چې تاسو چې کب بیا کم مر کم کس ته دا شی پازیټیو وي و هغه ته ټوخی وي او تبه وي نو هغه د په کور کې ګرم خوراک استعمال سیزونه ان شاء الله چې تاسو خپل پرهیز کوئ پیناډال ګولې دې دوه دوه بدرې ټیمه چي که بیا چاته پکې ډیر تکلیف نو زمونږ هسپتالونه شته ډاکټران شته تاسو هغې سره رابطه کولی شئ ان شاء الله به د هغې مطابق تاسو له هدایات درکړي.